سلامونه دوستانو، هیله ده چې روغ جوړ اوسئ. په دې هیله چې تېر لوست مو تعقیب کړی اوسئ. نن راځو نن ورځ لوست زمونږ دوهم لوست. دلته مونږ هم چې د اکسل د پیژندګلوۍ په باره کې یو څه اساسات وایو. راځو نوی ورکبوک خلاصو، بلانک ورکبوک یعنې خالي ورکبوک خلاصو. خالي ورکبوک کوم چې خلاص کړ، دلته ما مخکې ویډیو کې تاسو ته وویل چې څنګه کولای شو چې د په خپل ورکشیټ کې دته ورکشیټ وایي چې دا کومه ساحه مونږ چې پکې کار کوو هغه ته ورکشیټ وایي. څنګه کولای شو چې په دې خپل ورکشیټ کې زر تر زره یو سیل ته لاړ شو. لکه نیم باکس کې مونږ وایو که نه، زه غواړم چې H3 سیل ته لاړ شم. H3 سیل ته لاړ شم نو ساده دلته H3 لیکم، نو مونږ د H3 سیل یا خانه سلیکټ کیږي. همدارنګه که زه غواړم چې پیج ډاون آپشن یعنې د یو صفحې آخري سر ته لاړ شم، نو زه چې دا د پیج ډاون په کیبورډ کې د پیج ډاون بټن وهم، یو صفحې په اندازه چې څونه سیلونه دي یا څونه روګانې دي همغه نه زه ښکته کوم. که بیرته پیجه پورته وهم د یو صفحې په اندازه دا د A4 ورقې په اندازه زه بیرته د صفحې سر ته تللی شم. دا خبره وه. او همدارنګه نن موږ چې کومه کوو دلته ریبن تشریح کوو. اول چې دي ټبونه دي، ما درته ویل چې ټبونه د فایل ټب ده، هوم ټب ده، انسرټ ده، پیج لیاوټ ده، فارمولا ده، ډیټا ده، ریویو، ویو، ډیولپر. او همدارنګه موږ کولی شو چې دونه څه کم کړو یا څه زیات کړو، د خپل په خوښې یو ټب جوړولی شو. موږ دلته که هر ټب باندې موږ کلیک کړو، رایټ کلیک پې وکړو، د ماوس رایټ کلیک پې وکړو، دلته موږ ته څو آپشن راځي. اول آپشن چې ده کسټمایز کویک اکسس ټول بار وای. هغه کویک اکسس ټول بار دې ساحې ته وایي هغه ساحه چې موږ غواړو چې زر تر زر هغه آپشنو ته لاسرسی وکړو، هغه موږ کسټمایز کولی شو. دوهم چې ده شو کویک اکسس ټول بار بلو د ریبن، دا که چېرته موږ ووهو نو د موږ دا کویک اکسس ټول بار له ده ځای نه دغه ځای ته راوړي، لاندې راوړي. بیا دلته موږ ته ورشیټ کې یو رو مکمله ښکته لاندې راولي، یعنې د یو رو په ځای باندې چې دلته دا اضافه کیږي. دې ترڅنګ کسټمایز د ریبن دغه ساحې ته وایي، دغه هر یو ریبن دی، دا ټول ریبن ده. دا کسټمایز یعنې په خپله خوښه باندې موږ ځان ته خپله اماده کولی شو. کولپس د ریبن معنا څه ده چې موږ ریبن ورکیږي لکه داسې. زه وایم چې نه ورک نشي، بیرته راځم دا ټاګل بټن ته ته وایي چې په یو ځل ووهي یو کار کېږي، چې بل ځل باندې وایي بل کار کېږي. ټاګل بټن یې ده. نو بیرته موږ خپل ریبن راوسته، دلته په هر ټب باندې چې کلیک کوم همدا آپشنونه راځي، دا موږ کسټمایز کولی شو. راځو اول چې ده دغه کویک اکسس ټول بار یا زر تر زره لاسرسي لپاره چې کوم بټن د موږ په کارېږي د کسټمایز یا په خپله خوښه ترتیبول شروع کوو. وهو دا بټن کلیک کوو، دا هم کلیک کوو موږ ته داسې یو کړکۍ یا وینډو خلاصېږي. دا وینډو چې خلاص وه دلته ډېر آپشنونه دي. موږ فی الحال په کویک اکسس ټول بار کې سیف انډو ریډو، سیف یعنې ثبتولو بټنه ده، انډو یعنې هغه کار چې د کړی بیرته پښیمانه سي یا غلط کړی بیرته وایي چې یو قدم شاته لاړ شه. انډو معنا یعنې یو قدم شاته تلل، او ریډو معنا یعنې یو قدم بیرته مخکې تلل. دا درې بټنې موږ اوس لرو، لکه دا سیف ده، انډو ده، ریډو ده. غواړم چې دلته یو څو دانې نور اضافه کړم په خپله خوښه باندې. دلته هره بټنه دې ځای وکړه چې هر شی خوښېږي، هره بټنه یې تاسو ضرورت دي هغه ورته انتخابوئ. دلته اوس موږ پاپولر کمانډس په دې ځای کې مشهوره کمانډونه چې کوم یو دي هغه موږ ته ښیي. که زه غواړم زه وایم چې نه ماته ټول کمانډونه وښیه، ځکه زه یو شی غواړم چې هغه ځان ته دلته اضافه کړم چې نه ما ډېر پکارېږي.
د خپل د خوښې مطابق. مثلا زه داسې راځم ګورم یو شی مې خوښ شو، مثلا زه ورته وایم چې دغه د سنټر په نوم آپشن چې ده چې دا د موږ خط منځ ته راولي دا اضافه که پکې اول به هغه سلیکټ کړئ بیا به دلته اډ وهي دا راځي دلته اضافه کیږي. نو اوس دلته هیڅ شی نشته ده، کله که زه وکېږم دلته اضافه سو بیرته کله زه غواړم چې دلته نه ایسته کړم نو همدلته رایټ کلیک کوم یا همدلته رایټ کلیک کوئ، هر ځای کې چې کلیک کوئ راځي دا آپشن کسټمایز کوئک اکسس ټول بار ته راځم، بیرته زه دا غواړم چې لرې کړم د ځای نه دا به کلیک کوم، بیرته به ریموو آپشن ورته هم ریموو یا نه لرې کړه مخې نه ریموو دا د موږ ته یې لرې. همدارنګه داسې مختلف آپشنونه دي دلته چې تاسو په خپل خوښې مطابق چې دا ټول سره په آینده درسو کې انشاءالله آشنا سئ. دا ټول تاسو کولی سئ چې اضافه او کمې کړئ په خپل کویک اکسس ټول بار کې. مشهوره کمانډونه هغه کمانډ ناٹ ان د ریبن کوم یو چې په ریبن کې نشته دي هغه ټول دلته ښیي، دا ریبنو کې نشته دي، د هر ټپ مربوط ریبنونه دي. بیا ریبن کې دا ګروپونه دي کې ډېر آپشنونه دي چې هغه موږ ته پکارېږي د موږ د کار کولو په جریان کې نو دی هم دی د اضافه کولو او کمولو لپاره موږ دا پکارو. نور کویک داسې هم کولی سئ دا چې اوس موږ دلته دا کسټمایز کوی که چیرته غواړئ چې د خپل موجوده ورکبوک لکه موږ بک 1 کې یو اوس بک 1 دلته ټایټل ښیي نو موږ بک 1 کې یو بک 1 کې که غواړئ دا تغییرات راشي نو بک 1 ورته هغه کوئ، که ډیفالټ وای یعنې ټول ورکبوک یعنې د هر ورکبوک چې موږ خلاصو هر د اکسل فایل چې موږ خلاصو باید دې ټولو کې دا تغییرات وښیي نو ډیفالټ ورته انتخابی کوئ چې نه تنه په همدې ورکبوک کې نو د ورکبوک نوم به د سلیکټ کړئ ورته خلاص دا رقم. نو دا داسې هغه ده چې دلته ډېر آپشنونه او ډېر هغه دي دلته کې باید تاسو بیا خپله هم ډېر پریکټس وکوئ، تاسو ته به بیا معلومات اوسي چې څه شی کېږي دلته. دا اوس وکېښو زه ورته ما هغه وکړو او طریقه مې تاسو ته وښودله، اوس اوکې وهم بیرته نورمال حالت ته راځم. اوس دلته تاسو ته ښیم چې څنګه موږ کولی شو چې ټبونه اضافه کړو کمې کړو د خپل د خوښې یو ټب جوړ کړو چې مثلا زه وایم پکې د فونټ ګروپ له هر څه نه مخکې دغه هر ټپ کې ما تاسو ته ویلو چې ریبنې دي ګروپونه دي د هر دغه د یو عمودي لاین په وسیله یو له بل نه بیلیږي دا ګروپونه ګوره دلته دا د کلیپ بورډ ګروپ ده، دا د فونټ ګروپ ده یعنې خط تنظیمول بولډ کوي یعنې ډبلی سملی لږ لاندې د خط لاندې یو خط کشي د لیکنې لاندې یو خط کشي او دلته بارډر یې ورکوي خپل سیل ته هر شی چې کوي دا ټول دلته موږ ته ښیي. د سره دلته خوا کې یو ارو ده یا یو کمان ورکړی دلته چې د مور آپشن یعنې نور آپشنونه چې غواړئ مفصل د دغه ګروپ دلته کم آپشنونه یې ښیي، که غواړئ چې ډېر آپشنونه وګورئ نو دلته بیا په هر ارو باندې کلیک کوئ د هغه مفصل ټول آپشنونه یې ښیي لکه نمبرو کې څه رقم هغه کوي اکاونټینګ هغه دي ټایم د فیصدي ده کسر ده خط ده هر رقم ده د خپل نمبرو فارمټ ورته انتخابوي یعنې چې څه شی ده الاینمنټ یې چې څه رقم واقع اوسي فونټونه یې دي بارډر یې دي یعنې او خط چې بارډر ورکوي سیل ته بارډر ورکوي دلته دا سیل یا حجره چې موږ پکې کار کوو لکه دا اوس ګوره زه دلته لیکم احمد نو دا د احمد په هغه کې چې زه غواړم چې خط یې چینج کړم ملاس اوسي لږ خط سایز جګ اوسي همداسې ډېر آپشنونه چې هر څنګه دلته موږ هر شی کولی شو دا ټول هر څه چې دي دلته راځي. بل د دې ترڅنګه په هر ټپ کې موږ ډېر آپشنونه لرو ډېر ریبن کې ډېر په هر ټپ کې موږ ریبن لرو بیا په ریبن کې ډېر آپشنونه دي دا آپشنونه موږ زیاتولی او کمولی هم شو
کله چې د افیس پیکیج راځي هغه کې په ډیفالت شکل باندې یعنی کمپنۍ چې کوم انتخاب کړي دي هغه موږ تاسو تر سترګو مشاهده کیږي. اما کله داسې یو شي ته ضرورت د موږ کیږي چې دلته نه وي هغه به بیا موږ د کسټمایز ریبن ته راځو. کسټمایز د ریبن دته به راځو د ځای نه موږ اضافه کولی شو. مثلا زه غواړم په دغه ریبن کې چې ما فارموله په نوم ریبن ده د کې ګوره زه ورته وایم دا هم ریبن چې ده دغه هم ریبن ده یا دا فارموله ریبن ده د کې زه ما ته ښیي چې دلته ته څلور ګروپه لري. فنکشن لایبرري ده، ډیفاینډ نیمز دي، فارمولا اډیټینګ ده، کالکولیشن ده. ګوره فنکشن لایبرري، ډیفاینډ نیمز، فارمولا اډیټینګ، کالکولیشن دا ټول دي. زه کولی شم چې دلته نور ګروپونه مې اضافه کړم یا کم کړم ترېنه. بیا په هر ګروپ کې آپشنونه کم او زیات کړم. دلته فرض کړه زه وایم چې ما ته د کاپي په نوم باندې آپشن په فنکشن لایبرري کې اضافه ښه command needs to be added to custom groups. ښه دلته وایي چې دا خپله چې د کوم ګروپ جوړ کړی هغه کې اډ کولی شي. فرض کړه زه راځم هوم ټب ته. هوم ټب کې د موږ چې ده دا د جمع علامه چې وایي دا غوړېږي. نو دلته دا شیان زه ټول لرم. که چېرته زه غواړم چې بل چېرته بیا هغه کړم هغه ته به نوی ټب جوړوم. نوی ټب به بیا نوي آپشنونه لري یا نوي ګروپونه به لري. په نوي ګروپونو کې به نوي آپشنونه راځي. همدلته زه غواړم یو نوی ټب اضافه کړم. نیو ټب ته به راسم. دلته لاندې ګورئ نیو ټب آپشن ده، دا به کلیک کړم. دته به نوم ورکړم سلیکټ به کې رینیم به ورته ووایې. ټب نوم به ورکړې مثلا د موږ د پاڼې نوم ده رنګونه په نوم ما ټب جوړ کړ. دلته چې ده زه غواړم یو ګروپ پکې جوړ کړم په نوم د ګروپ نوم به کړم my default buttons. که کوم ايکن ورته انتخابوي هم انتخابولی شئ. دا ايکن هم ورته انتخاب اوکې نه کړ دا چې څو هماغسې. دا اوس زه غواړم چې دلته راشي دا ګروپ دا د موږ دا ټب چې ده دا به دلته راښکارېږي. رنګونه په نوم ټب اضافه شو. آپشن پکې نه ښکاري که نه. دلته به بیرته بیا راشو کسټمایز ریبن ته به راشو. رنګونه نیو ګروپ به دې که زه اضافه کړم که نه. نوی ګروپ چې ده مای ډیفالت بټن په نوم باندې چې ما هغه کړی ده هغه کې ما آپشن نه و اچولی چې شی مې نه و اچولی که نه. نو زه چې دلته کې غواړم چې کاپي پکې اضافه کړم، سنټر پکې اضافه کړم، ډیلیټ سیل پکې اضافه کړم. همدلته نوی ګروپ بل چې مې جوړ کړی دی د کې فل کالر اضافه کړم او فونټ سایز اضافه کړم. اوکې به کوي. دا وګوره ورونو دا هر څه راغله. یو ګروپ چې ده خطو باندې ما ویل چې ګروپونه یو بل نه بیلیږي. یو ګروپ کې ما دا دوه شیان اضافه کړي بل کې مې درې نور دا ټول دلته وښودل. هر کله که زه غواړم چې دا بیرته له منځه یوسم نو ساده شکل باندې بیرته راځم. همدلته دا چې ده انچک کوم یا چې ده ورته رایټ کلیک به پې کې ریموو. اوکې خلاص دا هغه ټپ د موږ لاړه له منځه. بله خبره دوستانو د دې مربوط موږ چې دا اوس یو څه ناڅه اشنایي له سره پیدا کړله
چې څنګه موږ کولی شو چې دلته د خپل د خوښې ټابونه ریبن کې ګروپونه او په ګروپو کې آپشنونه اضافه کو کمې کو د سره بلدتیا حاصل کړله. له دې نه وروسته په آینده لوست کې به دوستانو موږ په دې باندې وغږیږو چې څنګه کولی شو چې یو ساده پروژه اول شروع کړو، یعنې څنګه ابتدا نه یو کار شروع کولی شو، همداسې به ورو ورو مخ په وړاندې ځو. هیله ده چې یو څه مو زده کړي ورونو. د ځان سره مو چې دا د ما چینل رنګونه سبسکرايب کړئ، بیل ايکن در سره کيکاږی ترڅو تاسو ته نوي اپډیټونه راشي او له نوو تازه ويډيوګانو نه خبر اوسئ. ان شاء الله دا کورس به یو میاشت یا یو نیمه میاشت به دوام وکړي، خو ډیر څه به زده کړئ، ډیر به پوه شئ. اصلا داسې به شي چې په اکسل کې به بل هیڅ چاته احتیاج نه به ووځئ، مطلق احتیاج نه به ووځئ او پخپله به هر څه کولی شئ. مننه دوستانو، خیر اوسئ. الله مو آباد لره تر بل لوست پورې. الله پامان.